شیر محمد عباس ستانکزی څنګه ولې ملا هیبت الله ته غوسه شوی دی؟ طالب مشرانو ته د ستانکزي کنایوي خبرداری له خلکو لرې واکمنان دوام نشي کولی. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي پر هغو رهبرانو نیوکه وکړه چې په انزوا کې دي او ټینګار یې وکړ چې د داسې رهبرانو واکمني به دوام ونه کړي. ستانکزی چې د طالبانو د مشرتابه په منځ کې پر څرګنده لهجه په خبرو کولو مشهور دی، په یوه ویډیو کې چې د له وینا وروسته طالبانو پورې اړوند کسانو لخوا په ټولنیزو شبکو کې خپره شوه، په دې مسله کې د کوم مشخص کس نوم نه دی اخیستی. شیر محمد عباس ستانکزي د طالبانو د حکومت یو له هغو چارواکو دی چې تر دې وړاندې هم په بېلابېلو مسایلو کې د طالبانو د حکومت د کړنو سره په تضاد کې څرګندونې کړي او په غیر مستقیم ډول یې پرې نیوکې کړي. هغه په دې وینا کې چې معلومه نه ده کله او چیرته شوي زیاتوي، هر رهبر، هر والی، هر وزیر او هر قومندان چې د خلکو د خپلو په منځ کې نه وي اوسېدلی، تاسو پوهیږئ چې هغه د خلکو ترمنځ په انزوا کې وي او حکومت یې ډیر دوام نه کوي. حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په نړۍ کې یو ستر شخصیت وو، تل به د خلکو په منځ کې ناست وو. که څه هم د طالبانو د حکومت د دغه چارواکي د څرګندونو په اړه سیاسي کارپوهانو بېلابېل نظرونه لري، خو یو شمېر بیا په دې باور دي چې دا څرګندونې د طالبانو د مشر ملا هیبت الله ته اشاره ده او د طالبانو د حکومت د داخلي اختلافاتو او درزونو نښه ده.